بسم الله الرحمن الرحيم. درس تقريبا انزلت من تاب كيو كان كويك بارت ام ويل فارمولي بس تنزلن زياد زان مزال روي بك سيدا كوي وي كلكم مهم وي كوي بات يا رب ليش هو صار ليش كدرست لازم بيجلي اوت لاند سكيب ميلا واسط IRC English system माने कुछ आकार कड़े या छावे ले IRC system पाकिस्तान के अवल दर संदा वेल की दर सही दर English system दे देखी दरे टेस्ट दा असल की दर तकरीबन पिंजो क्वेज सही दर अगर ताप पुरता लोग लगी कदा ज्यादा हो कमे अगर फर्क न करी नुस्से कम दल तथा राजमा कचीर तो तसे उस सिस्टम वाले अब यहाँ पर तो शागरण और रिकार्डो बासी हो रहा है कि हो पिंजो उधर ही सोचूं अतो नून द शागर आईडी नंबर है लस शो अब आखिर क्या फीसदी परसेंटेज मालूम हो सोचूं यहूलस कालम मंगत पकार दी डालम इंजर टेबल था सो कालम मात पकार दी यहूलस कालम पकार दी आओ द्वादाने रागाने उमिलिक स्टूडेंट आईडी स्टूडेंट नेम सहिष्मा टेस्ट हाँ अवल क्वेज़ ना दी क्वेज़ वन क्वेज़ टू क्वेज़ थ्री क्वेज़ फोर एंड क्वेज़ फाइव टेस्ट वन एंड टेस्ट टू टेस्ट थ्री अवल दलते अवल शे टोटल लिखा म आओ आखिर की लिखा म परसेंटेज राइट क्लिक इंसर्ट कॉलम टू द राइट सही शुमा अब लो मिच्छो थोड़ी को परसेंटेज बोल दाश यान नहीं दादा तो जो स्मार्ट राइट क्लब को दादा शियान नहीं तो बखपला को मुरूद ज़मान बंदे बन पे उसको तो खून ने दबाए लेकिन दादा शरीर तखपला पे एक बार इंसर्ट कॉलम टू द लेफ्ट इंसर्ट कॉलम टू राइट खपला पे पी किस रहे तब तो सो गोरा इंसर्ट रा अबाव इंसर्ट रा बिलो सही शुमा चले कारो के खपला पे पी नुसर सकाओ दाम इस सेलेक्ट कर और आप लोगों में लिखे चीज मसलन यो नंबर शागर द मसल आईडी नंबर यो शागर द्वाद रेस लो दिनों दे इस्लाम दिनों दे ओए दिनों दे सलाम दिनों दे सलमान खान दिनों दे इस मसलन कुवत सही शब्द दे नर चीजी तकरीबन दशल ना शल नंबर बुढ़िया वर्ल्ड टेस्ट के दिवल की शरी तकरीबन द अत्तल लस बुढ़ी और दिवल की तकरीबन द नून लस बुढ़ी दिवल की ब्याह शरी द नाजानीन पिंजल लस बुढ़ी और दिवल के ब्याह शल बुढ़ी दी टेस्ट के तकरीबन पूरा सर बुढ़ी दी बल्कि तकरीबन अत्याव बुढ़ी दी बल्कि तकरीबन नवी बुढ़ी दी और मालूम न शद टूटा लस सुन बुढ़ी दी आम दस शक्ल में दानों कसान फिक्र होगा जगवाड़ मची शे होगा زغوالا ما دا معلوم کم چورو را دا کس ٹوٹل نمری سو دی او فیسری سو شوی دا سایش با ورڈ پروگرام کے غوالا ما ایکسل پروگرام نشتا ما سر نزس کهو ما رازم دل تا ٹوٹل تا انزرٹ تلال ما پیک پارٹ فیل تلال ما فارمولی وادا میں کلک کم سام دیکھ چھے لکن دی غوالا ما دا نمری نی دی دا दान दी, दादल दजाम के, तो खबरें मोटो का, सोली को मोटो, सम एबाव, हाँ अफ़ल, चीज़ उतो ली को, तरस दान ले दे सर जमे के, ओ, तर क्विक एबाव, क्या तो है, सम लेट्रा, खुदा देता हूँ घर को पढ़ के, द्वारा घर के, दसुम आसान फॉर्मूला है सम लेफ्ट جمع که چه طرف نمری داد چون آسان ده یو گیلا سوگو دیست که بس نو چه خونش تا بگی نه از خدا غرق که چه غرق شوی دوارا خا سم لفت و گورد سم آسان ده پلیاز ده خدا بس انتر کلک که جمع که طول بیسی سو نمری شوی دره سوا نوش پیده گورد سوا ده نپخته نکم پا خدا چیز نم نیسه نم نمی باسم داد سم آسان ده پلیاز ده خدا اوز چی شه که ام داغ نمری اخلو سم لفت گورا اوز دل تا غلطی دو سو گورا سم لفت کزا ارتا ہوئے ما ذر بسو کی گی سو گوئے لیش گورا
امیشه چې ما تاسو ته لیزر به سوچيږي تاسو ټوټل نمبر ته وګورئ ټوټل نمبر سوچي ګوره شل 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 سوچوي سل نمبر ددم سل ددم سل ددم سل کنه سل نه دا اتیا وړي د نوي وړي د سی وړي کنه پوره نمبر سوچي سلور سلور ځکه سل داش وي درې سو هغه سلور سلور نو ضرباوي که فیصدي مغختل سل ضرب سل تقسیم ټوټل ټوټل سوچي سلور سلور صحیح شو نو زوز ګوره کدا ضرب سل کما او تقسیم سلور سو کوم دا غلط و اسی په فیصد یو سل یو اتیا یو اصل ولی ځکه چې دلته دائم واغه سل جمع کړي او دائم واغه سل جمع کړي وبخه ا دائم سره جمع کړي پوه شو ته دغه غلطی ده خلک نو زه څه کوم دلته د ټوټل کالم ته ضرورت نشته دا انټایر کالم مې څه ډیلیټ مې کړو صدر مانا پوه شو ته پوه شو نو چې فلٹر راغلم فارمولی ته سم لیفت مرته ولې ضرب سو سل تقسیمی نو سو ګور ماته اگزاکت فیصدی وباسی دی که سو فیصدی وړه ده نوی اشاریه قدر کې فارغ شوه دی کولی شي او برس معرفي کې چلاړ شي ګور که زه نمرې پرو ته ورکم شل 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 او بیا هم شل کس لس فیصد وړي لس فیصد نن دی موږ نیو صفر کم شو هلته ضربې سم لفټ ضربې سل تقسیمې څلور سوه څو شوې فکس سل فیصد فیصدي وویسته صحیح شوه همدغسې چې څومره نور سیستمونه تاسو مخې ته راځي تاسو کولی شئ هغه نه څه وکړئ استفاده وکړئ او هغه مختلف ځایونو کې استعمال کړئ دا دې پوهېږي راز ورو ورو ورډ آرټ د دې کې نور شي نشته ښه بلډینګ بلاکس اورګنایزیشن کې دا کور پیج دی په کې دا نور شي چې موږ استعمال او ټول تر راځي مثلا زه غواړم د کور پیج کې ودانه ډیلیټ کوم دا نه دی دا د انوال کور پیج نه دا ډیلیټ کوم نو دا چې کله راغلی بلډینګ بلاکس اورګنایزیشن ته چې شي والا هغه واړې کور پیج واړې ګور ټول ذکر شي دا کور پیج کې کار کول غواړي کوم یو ایکویشن کی کار کول غواړي فارم دی فوټر هډر کی کار کول غواړي چی شي غواړي مثلا هډر فوټر نه موږ کار کړو پکې نو تیار بلډن بلټن کوم هغه چې دا ټول دلته راځي زه ورته ما ته کور پیش کې پکار دی کور پیش کې تا کم یو پکار دی زلته راځم دا نو یو ګورم نو چې یو انوال دی صحیح شو نو دلته چې کله زرار لمه او تم دا انوال زلیګ ما کوټي سنگیت ابل دنیا ته لګم دی نه خیر سره دا اوس وګوره ای باندې کړو کا دا دی راځه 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 एडिट के इंसर्ट के आउट को थोड़ी संगीत लेगी जब तुम दैट डिलीट को मजबूर रहा हां यस उस राशि दल का पैदा सुशु लार्जर मंत्र पूछ पे खबर माने ना दे पूरी बल मुंग सर दे वर्ड आर्ट ये और डिजाइन ये उस मतलब ले कि व्हाट टाइटल लिख द स्टाइल के रिश मसलन मा द स्टाइल फॉर को वेलकम टू उमेर पीछे टू अफगानिस्तान सही शो अफगानिस्तान था خوش آمدی بخیر راغلی نو ډیزاین میزاین چینج کولای شي ډیزاین مثلا آوتلاین سره کوم غواړی د شی رنگ فیل رنگ او تور کوی نمبر کوی تا ما زړې خبرې دي کې څه نه چي نشته دي یو زیات په دې وړو وړو خبر باندې زیات وخت مزه کوي دا اوس شی نه ګوره خپله کې تاسو خپل کار کولای شي فیل د سره کوم رنگ تور کې ګوري آوتلاین د سره کوم رنگ تور کې دا اوس ګوره پکې دا خپل چې کارو کې وګورئ مثلا شی د سره کوم افیکټ ور کې پکې د ډیزاین تور کې ګوره این دا فکرونه مختلف زه تو غواړم چې دا ضعیف غونډه شي نشي نو کوم ډیزاین چې تاسو تور کوي ورکول شي هر ډیزاین چې تاسو واخی او کی کلیک خپل اپلای کیږي بیرو بل اور پسې دی ختم سره ډراپ کې دی دا به خو ډېر خلک استعمال او رسول نه استعمال دا زیاتره اخبارونه کې استعمال کیږي مثلا زما دلته جمله لیک دا هغه لیکل دي او دې کتاب کې دا ول خدای سره په پیښلاو تا دا څه کوم ډیټ کوم وړاندې اون دې دا اون دې غار کوم ډیزاین کې دلته راشي نو دلته سره سم یا فرض مثال دې سر کې مولیکو افغانستان
يا صديقي مثلا security in Afghanistan دا نور ټاپک غاده زه اوس غواړم دا سکیورټي لفظ نه دی چې نو فوکس زیات باندې شو دا سه غوړ باندې شي دې د پر سره زم انسرټ هغه ته ډراپ کې په داس شکل کې غواړي داس شکل کې غواړي کم شکل کې غواړي خو زیات هغه ځینې کې استعمالیږي چې جمله زیات تکراری مثلا ځلې کوم what is your name صحیح شو your name بیا سلام دې کوم what is your father name په مثال ځلې کوم what is your brother name زه اوس غواړم دغه وټ نه دی تاسو ګور دې کوم راغلی دې جمله کې دې کوم دې کوم نو غواړم دې نور کیسه ولیکم اما یو وټ غواړم درې څلور جملو کې تکرار شي نو دا وټ مې ډیلیټ کړ دسی دا مې ډیلیټ کړ تا او څه کوم دا وټ سلیکټ کوم لازم انسرټ تا او تم دا ماته تکرار کړ ډراپ کې ته لازم دا ډراپ کې اپشن ته دا سول لاین کې خاص شکل کې غواړي کې د شکل کې غواړي زه دم په داس شکل کې غواړم خصول لاینو کې تکرار کوم تا لاین ټو ډراپس درې لاین کې سره کوم لیکو ټیکس کې ډیزاین د خط سره کوم شي دا غوړ وطن دا صحیح ده او څومره فاصله ورکه د خط نور تلک زره فاصله ده کوم مناسب اوکې کلیک اوس ګوره درې لغت کې تکرار جملو کې تکرار شوی کنده وات از یور نیم وات از یور فادر نیم وات از یور برادر نیم ضرورت نشته چې به موږ ولیکو دا د قره فارس نه نه یو بس چې کله خط سره کې داخله دي خط سره نه سیگنیچر اور یو مثلا خپل ساين باندې چې جوړ کړو سیگنیچر جوړ کړو تل تر اوسه په دې کلیک کچې کلیک دوه کوکې وکړه office.com نه کوم سیگنیچر جوړ غواړ کې نه ضرورت دې خپل جوړو مو کې کلیک تا ته وینم ستا چې ضرورت دې چیز ما نوم دې کوم دې اسلام وظیفه دې چیرې مثلا ضرورت دې چې IT instructor دا مې تورې کو ایمیل ایڈریس ته چیرې ضرورت دې چیز ما ایمیل ایڈریس اوکے کلک اوکے شری کلک کستا دیو سیگنیچر راغلا زیاتر اکل ته سکی کنا چې دا یوسو رئیس سی منیجر سی یو راپور ستان کارمن جوړی کنا اولان ستانو لیکو سره پوش پاغنو باندې امضا کې چې هو دا زه تصدیق کوم اوس منیجر یا رئیس خپل راپور نه جوړی کارمندان جوړی دا چې کله راپور جوړ شي تا ته راوړی دی امضا کې بس اوس دا وګوره هغه جوړ شو دا فقط ته امضا کې لې دا وخت استعمالي غوښته نه خصه چې تاسو رئیسان شي او مثلا منیجر شي اخو وخت دا استعمالي خلک ها بل اډیټ ان ټایم دی اډیټ ان ټایم دی دا پر استعمالو موږ مثلا تاسو غواړي دا لیکل پرنٹ کې د سره غواړي کرنٹ اډیټ ان ټایم شي کنه چې کوم تاریخ ته ما لیکل وی دا اډیټ ان ټایم ته کولای شي مثلا عربي هجری قمري اډیټ ان ټایم وخت لسی شو نو مختلف شکلونه لري دلته نو زه تم چیرې په دا ډیزاین د خوښ دي دا ډیزاین کم چې د خوښ شو انسرټ کلیک اوکی کلیک هغه چی کیږي راځي بل دا اپډیټ اتوماتیک څه کار کوي ما په دې کلیک غو نکو نو اوس فرض مثال دا د لیکل ما نن پرنټ کو پرنټر خراب سره ما پرنټ نو ما ته هغه تاریخ په کار دي چې په کوم تاریخ باندې دا پرنټ کوم نو کچیر دی اپشن باندې مون کلیک کړی اپډیټ اتوماتیک چې په کوم ورځ پرنټ کو دا تاریخ لکه دوه ورځې کې پاتې شي دوه ورځې باید خپل اپډیټ کیږي چینج کیږي زه کولای نه شم ابجیکټ دې لپاره استعمالو مونږه که چېرې غواړئ نور پروګرامونه مثلا ایکسل پروګرام کار ورډ پروګرام کې وکي پاور پوینت پروګرام کار ورډ پروګرام کې وکي پرنٹ پروګرام کار ورډ پروګرام کې وکي یا دا غي فایل تاسو دلته پکاري راوستل غواړئ دې نه مونږه کولای شو دا ابجیکټ نه فایل راوړو صحیح شو نو زه لازم ابجیکټ راغلم ابجیکټ باندې کلیک وکړه ابجیکټ یو خدای غو نیویټر باندې کلیک کوم غوښنه یو ټیکست فرام فایل ساده ټیکست فایل غواړی درې ورته کنه زه ابجیکټ نه ابجیکټ باندې کلیک وکړه ابجیکټ هغه شی ته کیږي چې پاره کې موږ تغیرات راوستل شو پکچر کې موږ تغیرات نشو راوستل یو د څه کیږي ها چې ته ځان شخ کې ورسره فوټوشاپ کې خلاص کړی کې کولای شي ایډیټینګ کې خو اصلا په ابجیکټ کې موږ تغیرات راوستل شو پکچر کې موږ تغیرات نشو راوستل دا فرق دی ګورم ګورم نو فایل ابجیکټ جوړول غواړي خدای شي جوړول غواړي اډوبي اکروبات ډاکومنٹ یو پروګرام دی بیٹ ماپ بل پروګرام دی فوټوشاپ بل پروګرام دی ګوري کولډرا بل پروګرام دی کوم یو پروګرام نه ته دغه فایل جوړول غواړي دلته ستاسو ورډ پروګرام کې شته تم ایکسل پروګرام نه
Okay, me click go. Excel program mata direct classi. And the word program word. Chishe chura bol gare. Zorte mata pakar de student na employee ID. Biam tuli ko employee name. Biam tuli ko post. Biam daga salary. Yau dua dale. Salo. Da nafar di masara. Da nafar shu masara. Dal sakit. That tool bekara doctoran di. Saishwa, are they tool salary soda? No so far I'm the word program to bosom. Well, the table size and mixer is work with a comet. The click a holsiki word program to learn. Salukashi, this is one click with lander out of tulikashi. Masalumikashi, Kazawat. Employees record select back in this tool bold name ka size import kar sahi shwa dare pade dide par hum istemal object bi object ki lak matlab de ki kawle shit no object janda jodi kachir bi as taghirat pe kira usla faqat double click kar taghirat ra usla shi pe kira usla ko khay magam picture ki da kar mang nahi shukawle je double click kar mujhe ki taghirat ra udo kachir bi agwale tayar built-in file istemal ki create from file yo file pro de aga satle aga file tara usal gwaade browser lat sakam jiki sta file zor tam chara ma sara da file zal tara usal gwaade fail sql interview questions insert click insert sir click ko link pa shakal da usal gwaade okana icon eto khema na de link pa shakal la okay click a file tara aga gora a file ki chart shi Are you program choose Photoshop? Are you choose double click? Takira the double click. Equation for tool Madila Tas to Malamashari, Messalan, Mahmad bin Musa for Mugur than the Shadi Ragadi. That's for the lesson to lesson to really that big study. Bush Bahabarani, I'm the Snur for Mulleri. Kawarata Kalazante equation Madila for the clicker. Eh, Chisha Jura, Messalan Zedal Tarazama, Mata Logarithm Pacardi. Chisha Pacardi, Logarithm, limit in logarithm. Nazor Dan Motawala, say. Or some will you see logarithm the so the lasso masaviki the so sara masavi alam the comes in a lot easy now or some what will you see the yosara zaka logarithm chakai don't let the kaida soda last oh she got cover one day no that's issue on the senor madele she to joel warning no this is not the coalition madele again some bull no khuda khuda wala some bull nadi kam some bull the pakari this is mahke pakhwa chi mangada فارسی پختو به ډیره په مشکل دی وینډوز 98 او وینډوز 7 کې به ایکس پی کې راتل مونږ به دې ځنه لیکل کوله چې شی به کوله دلته راغله دې کې لاندې به راغله نورمال به واغس نورمال کې به فارسی غي دي نورمال ټکس کې به واغس تر لاندې راشه فارسی لیکل دې کې دا مثلا چې مونږ ولیکل اسلام چې شی به کوله نو تر ازه اسلام څه شوی دیکھیے اس گرز اپ سے نو الف ہم واقع سے ہم یوزر کے بیا ہم ڈبل واقع سے ہم دس میں نکل کو لگے پوچھ لیکن مطلب اگر طریقہ تھا زکیم کا نا نو اس خوار سے آسان ہے اور جی جی شیلی کی بھی لکھا سر ہم جس کو ہے پوچھ بخبر نے ایک ضرورت دی شان دنش تے نو رس فورس بن سہولت زیتی صحیح شما دا من سر چھ انزرٹ ٹائم رازو پچھلے آؤٹ پچھلے آؤٹ کے اول سے کہو مدد تک سے لکھلم کو دسے لیکل میں اوپر دل تلاڑ میں انزرٹ نے شیپ میں راوست کم شیپ میں راوست اور دا شیپ میں راوست دا تاسو باندې د ځوانان باندې اتره خلګي کنه باز علاقه نس عاشقانی نو دا مې ته انتخاب کو اوټ لائن مس کوت نو اوټ لائن مته وې نو اوس غواړم زه دلته پیج لے آؤٹ کې ګورم کړ دا تیمز نه دي دا څه ګیدا عمومي لیکل بار مثلا شیپ ټول شان چینج کې ګورم پام دې ورته هر څه چینج کړی ده
که چیر به یو چینج کول غواړم مثلا دی که زه غواړم دا کلر چینج کړم څه شوې خدای څه کلر ته ورته دا مې ته واغستم زه غواړم چې چینج کړم کلر چینج کړم ګورې که غواړې ته نه مثلا فونډ چینج کړي دا لیکل چې دلته کړي دي ګورې صرف لیکل څه کېږي چینج کېږي که غواړې افیکټ چینج کړي دا بارډر شان اوس ته خو زما بارډر هم ورکړی څه کوم دلته راځم آوټلاین مې ته واغسته داسې تور رنګ ډیزاین کړي اوس ورته چې د بارډر چینج کول غواړم وینې دا افیکټ دی دا نور افیکټونه ته اپلای کېږي بیا که چېرې تا مثلا یو ټمپلیټ هغه کړی دی مثلا دا د اپلای کړی یا تغیرات در اوسې غواړې هغه ریسیټ کړي ځینې ریسیټ کولی شي صحیح شوه اوس هم واده کې مثلا شل در اوسې دغه کې کوم شی در اوسې اوسې ریسیټ کولی شي پخوانی حالت ته راوړي ګوره پخوانی حالت ته راوړي بل که غواړې چې مثلا آفیس ډاټ کام ویب سایټ نه شي داسې تیمز میزه ډاونلوډ کړي او مثلا یو دانس دا تیمز ته غواړې خپل ډیزاین نوم باندې سیف کړي سیف کلک کړه چا په نوم باندې اسلام په نوم سیف کړو اوس که هغه غواړې ته مثلا راوړې مثلا ما دا واغسته او زه غواړم چې نه هغه پخوانی براوز تیمز دا مستر ودانه دی هغه راوړم کوم ځای کې چې دی هغه باندې کلک کړه څه کېږي هغه اپلای کېږي ستاسو درس باندې کړو بس.